د لیوال ملي پوهې پروګرام وسایل نه همت اړین دی. د ټکنالوژۍ په مرسته زده کړه په هر کور، هر ځای، هر وخت او هر عمر کې پرته له ښوونکي او ښوونځي. په سبق به پیل وکړو. د پښتو لیک کتاب مو راواخلئ. زموږ د نن ورځې سبق دی زوا یا زواد. زوا یا زواد د پښتو په تورو کې 25م توری دی چې د نن ورځې په درس کې به یې ووایو. د کتاب 25م مخ راواړوئ. په دغه زرغون رنګي چوکاټ کې دغه په تور رنګ غاړ د زواد توری لیکل شوی دی. دا ګورئ، هغه شی چې له چپ لور نه شروع د دایرې په شکل کیڼې خواته حرکت کوي او بیرته پاس خواته تللی دی. دا راښیي چې زواد داسې لیکل کیږي. د زواد توري شکل او نوم مو وپیندل. اوس د زواد توري په غږ خبرې کوو. اوس دا ګورئ، زواد توری په کلمه کې څنګه لیکل کیږي. دا ګورئ، ضرب او ترې لاندې حوض لیکل شوی دی. دا ګورئ، د ضرب په نوم کې یو ځلې د زواد توری راغلی او د حوض په کلمه کې هم یو ځلې د زواد توری راغلی چې په شنه رنګ لیکل شوی دی. زواد د ضرب د کلمې په سر کې د لیکل شوي زواد توري غږ دی لکه ضرب. تاسې ووایئ ضرب، بیا ووایئ ضرب. د حوض په کلمه کې د زواد توري د غږ شکل په پای کې راغلی دی لکه حوض، لکه ریاضي، لکه فضا، لکه مریض. ما څو ځلې کلمه یاده کړه. کلمه څه ته وایي؟ د څو تورو له یو ځای کېدو کلمه جوړیږي لکه ضرب. شاباس. اوس مو چې د زواد د توري غږ پیدا کړ، په دې هم ځان وپوهوئ چې د زواد توری له نورو تورو سره د تړلو پر وخت په سر، منځ او پای کې شکل بدلوي. د زواد توری په لیکنه کې 4 ډوله راځي. اول یوازې په خپله، دویم زواد له بل توري سره په سر کې تړلی لکه د ریاضي په کلمه کې. دریم زواد له بل توري سره په منځ کې تړلی لکه د فضا په کلمه کې. څلورم زواد له بل توري سره په پای کې تړلی لکه د مریض په کلمه کې. اوس دا ګورئ، زواد په کلمه کې څنګه لیکل کیږي. دا ګورئ، ضرب او ترې لاندې حوض لیکل شوی دی. دا ګورئ، د ضرب په کلمه کې یو ځلې د زواد توری په سر کې د ری له توري سره تړلی راغلی او د حوض په کلمه کې هم یو ځلې د زواد توری په پای کې په ځانته شکل راغلی. ګورئ، دا بل زرغون رنګي چوکاټ کې ضرب رسم شوی دی. پوهیږئ چې ضرب یې ولې رسم کړی دی؟ اندېښنه مه کوئ، زه یې درته وایم. دا د دې لپاره چې د ضرب انځور مو په ذهن کې ښه ځای ونیسي او په تورو د ضرب د کلمې لیکل یاد کړئ. د ضرب کلمه له 3 تورو جوړه شوې ده. زاد، ری، بې توري چې سره یو ځای شي نو ضرب لوستل کیږي. زاد، ری، بې توري چې سره یو ځای شي نو ضرب لوستل کیږي. دا ګورئ، د حوض کلمه هم له 3 تورو نه جوړه شوې ده. هی، واو، زواد. د ضرب او حوض په کلمو کې مو زاد توري لیکل ولیدل. اوس به د زاد توري د سبق نورو برخو ته راشو. دا سور چوکاټ وینئ چې پکې لیکل شوي دي د زواد کارونه په جمله کې. ښه نو تاسې غواړئ د جملې په معنا ځان پوه کړئ. د جملې په معنا مو پوهوم. ښه ورته ځیر شئ. جمله د یو څو کلمو یو ځای کولو ته وایي لکه دا نښه د ضرب ده.
اوس لاندې دا تور چوکاټ وګورئ. په دې تور چوکاټ کې په شنه رنګ لیکل شوي دواړه جملې دي چې په هره کلمه کې د ضاد توري کارونه په سره رنګ روښانه شوي. دا نښه د ضرب ده. ضرب د شمیرنې لنډه لار ده. اوس په همدې تور چوکاټ کې په سپین رنګ همدا جملې بیا لیکل شوي دي، خو یو توپیر یا فرق پکې ښکاري. که رښتیا پوه شوي یاست دا توپیر ماته وښیئ. شاباس. په هر هغه ضاد توري مو ګوته کېښوده چې زیړ دی. ګورئ دلته 2 ځلې د ضاد توری راغلی دی. اوس نو قلم راواخلئ او د هر زیړ ضاد توري پر سر ضاد توری ولیکئ چې د ضاد توري لیکل مو زده شي. دا کار ځکه کوو چې د دې تور چوکاټ د پاسه په کیڼه خوا کې په زیړ چوکاټ کې درته لیکلي دي د ضاد د کارونې ځایونه روښانه کړئ. د ضاد توري په سر کې شکل لیکو. ډېر ښه، په تور چوکاټ کار وشو. اوس راځو شنه چوکاټ ته چې نورې جملې زده کړئ. موږ په کور کې حوض لرو. دا حوض افضل جوړ کړی دی. په شنه چوکاټ کې وګورئ دلته جملې په تور رنګ او هر د ضاد توری په سره رنګ راغلی دی. اوس په همدې شنه چوکاټ کې په سپین رنګ همدا جملې بیا لیکل شوي دي. دا ځل مو هم د نښې منځ ویشت. په هر هغه ضاد توري مو قلم کېښود چې زیړ رنګ لري. دلته هر ضاد توری په زیړ رنګ لیکل شوی دی. یو ضاد توری د حوض د کلمې په پای کې په ځانته شکل راغلی، بل ضاد توری هم د حوض د کلمې په پای کې په ځانته شکل راغلی، او بل ضاد توری د افضل د کلمې په منځ کې د ف او لام تورو ترمنځ تړلی راغلی دی. موږ په کور کې حوض لرو. او دویمه جمله داسې ویل کېږي دا حوض افضل جوړ کړی دی. اوس قلم راواخلئ. دا په سپین او زیړ رنګ چې موږ په کور کې حوض لرو لیکل شوي پر سر یې ولیکئ چې لیک مو زده شي. او همدارنګه دا حوض افضل جوړ کړی دی د جملې په سر ولیکئ. موږ په کور کې حوض لرو. دا حوض افضل جوړ کړی دی. اوس به راشو سره چوکاټ ته. دا پورتنۍ ټولې جملې پکې راوړي دي. دا نښه د ضرب ده. ضرب د شمیرنې لنډه لاره ده. موږ په کور کې حوض لرو. دا حوض افضل جوړ کړی دی. د همدې جملو ترڅنګ یې بیرته همدا جملې لیکلي دي، خو توپیر یې دا دی چې په هر شنه او تور چوکاټ کې هر ضاد توری په مختلفو رنګونو راغلی دی، خو په دې سره چوکاټ کې ټول توري په سپین رنګ لیکل شوي دي. اوس نو قلم راواخلئ. د دې سپینو جملو پر سر ولیکئ چې لیکل مو زده شي. که زده مو نه وي نو دا سبق له ځانونو سره بیا بیا واورئ. دا نښه د ضرب ده. ضرب د شمیرنې لنډه لاره ده. موږ په کور
کې حوض لرو دا حوض افضل جوړ کړی دی. تر سره چوکاټ لاندې خړ چوکاټ ته راځو. د خړ چوکاټ په سر کې د لاس او قلم نښې او د تمرین کلمه ګورئ. په سره رنګ لیکل شوې ده. ورخطا کېږئ ما. د تمرین په معنا مو هم پوهوم. د یو کار بیا بیا کولو ته تمرین وایي. په تمرین سبق ښه یادیږي. که تاسې د یو شي نوم یو ځلې واورئ کیدای شي لږ وخت وروسته درنه هیر شي، خو که څو ځله یې واورئ بیا مو په یاد کې ښه پاتې کیږي. اوس چې د تمرین په معنا پوه شوئ راځئ چې تمرین وکړو. تر تمرین لاندې په ټکو ټکو باندې څو ځله د ضاد توری لیکل شوی دی. د دې هر یو ضاد توري د پاسه ضاد توری ولیکئ. کله مو چې هر ضاد توری ولیکه کیڼې خواته ځیر شئ. 4 جملې په ټکي ټکي خط لیکل شوي دي. د هرې یوې جملې د پاسه هم لیکل وکړئ چې دا ټولې جملې مو په یاد کې پاتې شي. دا نښه د ضرب ده. ضرب د شمیرنې لنډه لاره ده. موږ په کور کې حوض لرو. دا حوض افضل جوړ کړی دی. بیا په همدې خړ چوکاټ کې 2 کرښې ګورئ. زه پوه شوم چې اوس زده کړه شوي یاست. دلته اوس په شنه کرښه د یوازې ضاد تمرین وکړئ. او په سره کرښه د بل توري سره د تړلي ضاد توري تمرین وکړئ. په زیړه کرښه دا نښه د ضرب ده ولیکئ. او په توره کرښه ضرب د شمیرنې لنډه لاره ده ولیکئ. د ضاد توري یوازې شکل لیکو. د ضاد توري په سر کې شکل لیکو. د ضاد توري په منځ کې شکل لیکو. د ضاد توري په پای کې شکل لیکو. دا نښه د ضرب ده. ضرب د شمیرنې لنډه لاره ده. موږ په کور کې حوض لرو. دا حوض افضل جوړ کړی دی. د ضاد توري یوازې شکل لیکو. د ضاد توري په پای کې شکل لیکو. دا نښه د ضرب ده.
لرو. په دې لوست کې مو زده کړل د لیک په وخت کې د ضاد توري شکلونه لکه حوض، ریاضي، فضا، مریض یوازې داسې لیکل کیږي. له نورو تورو سره ګډ په سر، منځ او پای کې داسې لیکل کیږي. کلمې مو زده کړې: ضرب، حوض، ریاضي، فضا، مریض، نښه، شمیرنې، لنډه، لار، موږ، کور، لرو، افضل، جوړ، کړی، کارونه، جمله، ځایونه، روښانه، تمرین او داسې نور. له دې ویډیو سره د لیک کتاب په زده کړه کې ډیره مرسته کوي. د کتاب ترلاسي لپاره پته ده LLS@leval.com 003 280 24 40. د نورو معلوماتو لپاره لیوال د لرې ښوونځي تګلاره وګورئ.